تاسو بار بار په درس کې د صفایي او د خولې د صفایي او د مسواک ډیر زیات ترغیب چلوي، خو د مسواک او د برش صحیح اسلامی طریقه د استعمال صدا څنګه به استعمال؟ مطلب دا دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم بارک راضی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام با هاريزنټلی مسواک یوز کو، مطلب دا په پلنو باندې صحیح ده داسې په پلنو به مسواک او یو روایت راځي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ورټیکلی نیغ مسواک استعمالو. دوه روایت نو بیا د دې چې کوم فقهای کرام دي شارحین دي د حدیثو دوه احادیث هغه یو بل سره ملاویږي نه هغې بیا خپل منځ کې ملاوي. هغې وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک د غاښونو دپاره مسواک داسې استعمال کړی په پلنو او د جبې دپاره بیا مسواک په نیغو استعمال کړی. نبی علیہ السلام په جبه باندې مسواک راخو چې په جبه باندې که د خوراک څه ذرات جمع شوي چې هغه هم ختم شي. او ساینس هم دا وایي چې غاښونه هغه ته داسې صفا کې نو ستا اوری به نه خرابېږي او جبه هغه چې نیغ په نیغه صفا کې نو ستا چې کوم په جبه کې ټیسټ بډز دي دا وړې وړې دانې چې دي پې کمې باندې تا ته ذایقه محسوسېږي نو دا به نه خرابېږي. صحیح ده؟ نو په جبه باندې په نیغو او په غاښونو باندې په پلنو دغه طریقې کارو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. دی وایي چې د یو ماشومې چېرته څوک نه وي او د هغې نکاح یو اسلامي عدالت وتړي نو د هغې ماشومې نکاح بیا په رشته دارو کې څوک ماتولی شي؟ بالکل یې نشي ماتولی. امام ابن نجیم رحمت الله علیه ذکر کړي د هغه فتوه دا ده چې قاضي یو اسلامي عدالت هغه چې د یو ماشومې نکاح وتړي بیا چاته هم اختیار نه وي چې هغه وله ماته کړي، داسې نشي کېدی. ښه په قبرستان کې چې د یو قبر واله دپاره دعا کوو نو کوم ځای کې ودرېدل ضروري دي؟ ضروري بس چې کوم ځای ستا خوښ یې هلته ودرېږه، کوم ځای کې تا ته اساني هغې ته ودرېږه. البته فقهای کرامو یو خبره ذکر کړې دا قبري که نه قبر د داسې شمالن جنوبن لکه قبلې طرف ته نه داسې نو وایي ښه خبرداری ته یو قبر ته دعا کې نو د هغې ښی طرف ته به راوړي او خپو ته به ودرېږي، ښی طرف ته به راوړي او خپو ته به ودرېږي او بیا به هغه ته دعا وکړي. او مستحبه طریقه دا ده چې 3 پیرې دعا وکړي او 3 پیرې په مخ باندې لاس راښکي. دغه د مسلم شریف روایت ته امام نووي رحمت الله علیه په شرح د مسلم کې د دې خبرې ذکر کړی چې دعا کې مستحب طریقه دا ده چې سړی 3 پیرې لاس شوت کړي او 3 ځل دعا هغه وکړي او په مخ باندې 3 ځل لاس کړي. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د شپې یو شپه ووتو مسلم شریف کې روایت دی نو حضرت عائشہ فرمای رضی الله عنها چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پسې ورپسې شوم مې چې دې چرته ځي د شپې چې مې وکړه نبی علیہ السلام په جنت البقیع کې و مسجد نبوي سره خوا کې چې کومه د سواتیانو خبره مقربه ده مقبره هغې مقبره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا کوله قبرونو دپاره نو حضرت عائشہ فرمای نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ولاړه دعا کوله یوه او دویم نبی علیہ السلام 3 ځل دعا وکړه او لاسونه 3 ځل په مخ باندې راښکل. دا طریقه وه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. کوم ځای کې اسان یې هلته ودرېدل پکار یو ښه خبردار چې ښی طرف ته د هغه خپو ته انسان ودرېږي او دعا وکړي. دغه طریقه ده. نور یو زنانه په دویه کې خپل پیش واچوي او یو ماشوم لی ورکړي نو په دغې پیو سره رضاعت ثابتېږي که نه ثابتېږي؟ که چېرته پیسې وه او دوایي کمه وه نو بیا رضاعت ثابتېږي او که دې الټه وه بیا رضاعت نه ثابتېږي. آیا واقعي داسې په حدیث شریف کې شته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ښځو ته چې تاسو په خپل لاس باندې نکریزې لګوئ ستاسو دپاره دا ضروري دي؟ نه ضروري داسې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه دي فرمایلي. البته مشکات شریف کې روایت ته چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام لکله زنانه راتلی او بیات یې کو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره
نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نظر هغه د یو زنانه په لاس باندې ولګېدو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې دا د سړی لاس دی که د ښځې لاس دی؟ نبی یې ښځو ته وفرمیل چې تاسو نکریزې لګوئ چې پته لګي د ښځې لاس سي او د سړي لاس سي. داسې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل. نور ضروري نه ده، تاسو ته مخکې ما ویلي چې سنت او مستحب طریقه ده د زنانه دپاره نکریزې لګول. ښه زموږ والد محترم رحمت الله علیه دې ډېر سخت خلاف، د نکریزو ډېر خلاف، او زم خلاف یم، په دې نه یم خلاف چې یاره دا یا نشته په سنتو کې یا قرآن او حدیث ته دې خلاف خبرې کوي. نه داسې نه ده. وجه دا وه چې زمونږ کپړې هغه سپینې، زنانه چې په کور کې نکریزې ولګوي او کټ کې دې پرېوځي، بیا چې مونږ کینو بیا راباندې شاته داغونه وي. زه کله ناکله چارندام کوم که نه، دا خپه چوته کوم چې وګورم لاندې په دې پسې نکریزې نښتي، رنګ خو بیا نه ځي که نه، اپسي. زموږ والد صاحب هغه همیشه سپین لباس استعمالو. زه خو بیا هم کله ناکله لباس مې بدلي، یو رنګ بل رنګ. زموږ والد صاحب تک سپین لباس استعمالو، نو هغه د ډېر سخت خلاف. او ما له هم غوسه راځي په دې باندې. په لاسو خوند کوي، په لاسو خوند کوي، کپړې را لخسقا کړي نو دا خوند نه کوي. زنانو له پکار دي چې نکریزې لګوي. ښه په دې کې صحت هم دی او په دې کې حسن هم دی د هغې. خو بار چې ګرځي بیا به نه استعمالوي. هلکه تاسو دغه ویلې مولانا مقامات مې ویل، مقامات کې څه وایي؟ فامطرت لؤلؤا من نرجس وسقت وردا وعضت على العناب بالبرد. دا شعر دی اورېدلی نو؟ وعضت على العناب بالبرد. یو داسې کار شوی چېرته یو وي که نه، کتاب مو چېرته لیدلی یو د دې طالبانو چې کوم کتاب وي، طالبان د مدرسو چې کوم کتاب وي، نو هغه یو متن کوم غړ غړ لیکل شي، یو په سایډ باندې هغه حاشیې هغه ایکسپلینیشن یې کړي، د منځ کې چې کومې دي ته متن وایي، او چې نري نري لیکلي د هغې تشریح چې کوم دي سیډون نه، هغې ته شرح وایي. صحیح ده، حاشیه ورته وایي، حاشیه. نو طالبان داسې کار کوي چې دا کتاب ګوري، دا متن ګوري که نه، نو متن خو ګران نو هغه حاشیې ته پسې بیا لاړ شي نو هغې کې اساني، نو د هغې نه د خپل متن حل کړي. یو مولي صاحب چېرته خپل کور والا د مدرسې په مخه بوتله، او اوس ورته وایي ای ښځې وایي دا خپې پټې که. هغه ته یې سړي خپې مې پټې دي، هر څه ټیک دي. نه وایي خیر خپې پټې که. وایي ولې؟ وایي دا د طالبانو مدرسه ده. نو وایي څه چلو شو؟ وایي دا ډېر ظالمان دي، وایي دا د حاشیې نه متن حل کوي. دا وایي د حاشیې نه متن حل کوي، لاندې ورته وګوري او ټوله بیا سټډي کړې. که د مانځه په دوران کې سر نه ټوپۍ وغورځېږي، هغه په یو لاس راچوتول جایز دي که ناجایز؟ او جایز نه، افضله طریقه ده. امام شامی رحمت الله علیه ذکر کړي دي چې بهتره طریقه ده یو سړي نه ټوپۍ پرېوته او بیا په یو لاس راچوتولی شي، نو بهتره طریقه ده چې دا به په یو لاس راچوتی او په سر به ږدي. اورېدلي هم دي چې په کنز العمال کې روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل کله چې تاسو زما په خوا کې، یعنی زما د قبر په خوا کې، نو داسې وایي چې الصلاة والسلام علیک یا رسول الله. واقعي داسې حدیث ته په کنز العمال کې خو ما داسې حدیث چېرته نه دی لیدلی. د صلات او د سلام بحث شته په هغې کې، هغې کې الفاظ داسې نبي علیه الصلاة والسلام وفرمیل چې که یو سړی زما سره خوا کې درود شریف وایي نو زه اورم، او که یو سړی زما نه لري او ما باندې درود شریف وایي نو فرشتې ما ته رارسوي. داسې حدیث شته ان لله ملائکة سیاحین فی الارض. اوږد حدیث دی، اکثر د احادیثو مبارکو کتابونو ذکر کړی. په کنز العمال کې داسې روایت ما چېرته نه دی لیدلی چې الصلاة والسلام علیک یا رسول الله. د ټول نه بهترین محدث امام بخاری رحمت الله علیه، او ټول نه بهترین د الله د کتاب نه پس امام بخاری رحمت الله علیه لیکلی دی چې صحیح بخاری دی. نو مونږ د امام ابو حنیفه په ځای که د هغه تقلید وکړو نو دا څه به ښه نه، نه بلکل به ښه نه. ښه خبر ده د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تقلید به کوې. ګوره یو حدیث مونږ کله ویلي چې مونږ د امام بخاري رحمت الله علیه تقلید نه کوو. دا د مدرسو طالبان ناست دي، دوی نه تپوس وکړې، او دا مولانا هم ناست دی، تپوس دې وکړې چې مونږ امام بخاري د هغه کتاب په مدرسه کې وایو که نه وایو. د ټول نه زیاته توجه زمونږ په دوه کتابونه په مدرسه کې، یو په ترمذي شریف باندې، یو په بخاري شریف باندې. دا امام بخاري کتاب دی. مونږ بغیر د هغې نه یو سړي ته عالم نه وایو چې بخاري شریف نه ویلی. نو په حدیثو کې خو مونږ
تقلید کو بالکل د امام بخاری رحمت الله علیه بار بار ګورئ نه تاسو ته بخاری شریف کې روایت ته بخاری شریف کې بخاری شریف خو په قانون کې د امام بخاری خبره موږ نه منو په قانون کې د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه خبره مو ځکه یو سړی په حدیثو کې تکړی یو سړی په قانون کې تکړی د ټولې دنیا انسانان په دې خبره متفق دي چې د امام ابو حنیفه غونډه کې قانوندان بل نو د امام ابو حنیفه غونډه کې په قرآن او په حدیث څوک زیات کوی نو داسې انسان تیر شوی ځکه موږ په هغه پسې ورپسې کیږو ښه یو سړی چې د یو جنۍ سره کویدنو کې د هغې سره په موبایل خبرې کول جایز دي که ناجایز دي کویدن که ته نکاح ته وې بیا جایز دي او که صرف کویدنې کوم چې د پښتنو کویدن بیا ناروا دي بیا دا ستا ښځه نه ده نو په یو خبره ځان سره یاد ساتئ که چا نکاح کړي مي دا په موبایل باندې خبرې دا مناسب نه دي د هغې وجه ده د کله ناکله د یو بل سره په ګپ شپ کې تعلق خراب شي نو غټې مسلې جوړېږي دویمه خبره دا ده کله به جینۍ هغه په ښکاره خبرې کوي کله به په پټه خبرې کوي نو جینۍ هغه به چېرته واشروم ته ځي او خبرې به کوي نو هغې ته تکلیف وي کله به په بړستن کې خبرې به کوي نو هغې ته تکلیف وي نو خامخا هلک خو بار آزاد ګرځي خو جینۍ به یا د چا د مخې موبایل راغستی شي یا به نه شي نو هغه غریبه په تکلیف کې کېږي او دی ورته وایي ما سره به خبرې کوي نو دا نقصان دی او کله ناکله ځینې هلکان داسې هغه به یا سبق وي یا به مصروف وي او خامخا جینۍ وایي چې دی ما سره خبرې وکړي لکه نکاح یې شوي بیا مناسبه نه ده چې سړی خامخا خبرې وکړي ښه صحیح ده دغه نقصانات دې جوړوي یو مولي صاحب تپوس کړی چې ستاسو پوره درس قرآن به چېرته میلاو شي زموږ له پوره درس قرآن نشته موږ یو ځل درس قرآن ختم کړی خو د هغې ریکارډینګ نه و شوی ښه او نور چې تقریبا د سورې آل عمران او د سورې نساء او سورې نور او د سورې حجرات چې کم ریکارډینګ دی نه هغه د حاجي صاحب سره پروت دی یو ماشوم ته د سرو زرو ګوتمه اچول دا جایز دي که نه بالکل ناروا دي ماشومې ته اچولی شي ماشوم ته نشي اچولی څنګه چې د غټ سړي دپاره ناروا دي د سرو زرو ګوتمه اچول دغه شان د ماشوم دپاره هم ناروا دي د زکات ته ادا کولو په وخت باندې چې زکات ادا کې نو په څه ټایم باندې د زکات نیت کول دا ضروري دي ستا خوښه ده زکات چې کوم ټایم کې ورکې هغې وخت کې نیت کولی شي او کله چې د زکات پیسې د خپلو پیسو نه جدا کې په هغې وخت کې هم نیت کولی شي ستا خوښه ده ښه که اتفاقا یو سړی په جنازه کې شریک شي او پته ورته نه وي چې دا د ماشوم جنازه ده که د ماشومې جنازه ده د سړي جنازه ده که د ښځې جنازه ده نو کم یو نیت به کوي لکه مسلمانان نیتونه ټول یو شان دي دعاګانو کې څه فرق شته نیتونه ټول یو شان دي